د روژې په مبارکه میاشت کې که ته یو رکعت لمونځ هم کوې الله رب العزت به تا ته د یو رکعت په بدل کې 2.5 نیکیانې لیکي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د هر رکعت په بدل کې به الله رب العزت هغه دپاره یو کور په جنت کې جوړوي. او بیا چې کله روژهدار د رمضان د لومړۍ ورځې روژه وساتي نو د هغه تیر شوي رمضان نه واخله تر اوسه پورې ټول ګناهونه الله د هغه بخي. په تیر کال کې تا روژه ونیوله خو اوس سږ کال هم د روژې مبارکه میاشت راغله په دې کې د اوله ورځ روژه ونیوله نو څومره صغیره ګناهونه چې تا د دې روژې نه تر هغه روژې پورې کړي دي الله هغه ټول درته معاف کوي. لکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو رمضان تر بل رمضانه پورې دا کفاره د پاره د هغو ګناهونو چې د 2 رمضانونو ترمنځ شوي وي. خو که بیا هم د رمضان په مبارکه میاشت کې تا د تضرع او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړل د خپلو ګناهونو بخښنه دې د الله نه وغوښتله توبه دې وایستله هیله ده چې الله رب العزت ستا کبیره ګناهونه هم معاف کړي. او هغه انسان چې ډیر په اخلاص او صداقت سره روژه نیسي د ورځې 80,000 فرښتې د هغه لپاره د سهار نه واخله تر مر پرېوتلو پورې مغفرت غواړي او د هر رکعت په بدله کې که تی د ورځې کوې یا شپې کوي الله رب العزت تا ته په جنت کې داسې اونه لګوي چې د هغه په سوري کې تقریبا 500 کاله سور کس مزل وکړي د هغه سوری نشي ختمولی. دا څومره فضائل دي څومره زیات فضیلت دی نو په یو رکعت باندې څومره الله تا ته ثواب درکوي. خو بیا هم موږ د غفلت او سستی او کوتاهي په وجه باندې بیا هم الله ته نه متوجه کیږو د ورځې هم په لعب و لعب باندې مصروفه یو او چې کله شپه شي ستړي یو خوراک وکړو مونځ وکړو یا ونه کړو بیا د خوب بسترې ته ورغلي یو عبادات طاعت د کلام د الله رب العزت د کلام تلاوت هر څه رانه پاتې الله رب العزت دې موږ د خپل فضل او رحم نه محرومه کوي.